أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا رب العالمين قرآن حكيم کے دیو دریو پیغمبرانو واقعہ ذکر کئی دے انسان دے عبرت دا پارا او دے انسان دے تسلی دا پارا او دویم دغه پیغمبران چی پا کم زمانہ کی تیر شوی دی اغا دور کی چی یہودیانو دے پیغمبرانو سر کم ظلمون کڑی دی او کم زیاتی اکڑی دی چی مسلمان داغین خبر شی او دا یهود و دا چال نزان محفوظ ساتی بیت المقدس همیشه دا پارا دا پیغمبران و یو لوی مرکز تیر شوی دی لوی لوی اولیاء و صالحان علماء پیغمبران او داغی خلیفگان پا دا غزمکا تیر شوی دی یولوی ولی اللہ دا زمانیو عمران دا غنمو دا بیت المقدس امامو او دا طول دا بیت المقدس چکم لیل عالمانو اغا طول دا اغا شاگردانو دا عمران نارینا اولاد نو بی بی حنہ نمو اغی یو منخ تا اکلا منخ تیدا اکلا چه اللہ کا زما اولاد پیدا شی رب انی نظرت لکا ما فی بطنی محررا فتقبله منی اللہ زما پدی وجود کی چدا کم معشوم دے ددی معشوم زما نخت کوما دا نظر و منخت زما پخپل دربار کی قبول کا او دا بچی چدا ما پیدا شی دے بددی اللہ دا کور دا بیت المقدس خدمت تا ازادی دا عمران دی بی بی حنی نظرو که منختی اکڑا چی دا ما بچی با دا بیت المقدس خدمت کئی حیس قسم پابندی با پی دا ما دا طرف ننی دا بیت المقدس دا جماعت خدمت با کئی دا بیت المقدس چی سمرا عالمان دی یا طالبان دی دا غوی خدمت با کئی او بیت المقدس کے بناستی دے با ازادی دا اللہ علم تا تورات بزدکی دکا اسم یو سڑے ہوئی آیو بچے ما دین تا ازاد کرے دے دے ما دین تا وقف کرے دے دا علماء و خدمت دا طالبان و خدمت بکی حفظ باو کی علم بزدکی دا یو خبر دا نو دے دا خاون پا مشورہ باندے دا نظر و کدا منخت اکلا خاون دیم بڑا و سپنگیرے ہو رب انی نظرت لکا ما فی بطنی محررا اللہ زما پدی وجود کے پدی خیٹ رکی چے کم ما شم دی ما اللہ تا وقف کو ازاد دا جماعت او دا طالبان او دا علماء او دا دین خدمت او دا تورات حفظ او علم تا وقف یو دا مون دا وطن خلق نظر کئی نظر دیتا وی مون اللہ سر سودا کو اللہ کدا ما دا کار دے اوکنو یو پینزر روپے بخیرات کن اللہ کدا بچے دے را لجوڑ کنو یو دے گروجی وپا خون اللہ کدے مقدمہ کے دے کامیات پرم کامیات پرم نیو من روجی وپا خون دا سوداگان اللہ سر خن دی دا مکروح دی جائز نہیں دا سے بنکے خو کدے اوکرل نو پورا کولے در باندے لازم دی واجب دی خام خوابے بیا پورا کے کواما خو کدے اوکرل پورا کے با زمون خلق کو ممن منختیو کی اللہ سر سودا والے کے نبی علیہ السلام فرمائی چکل تکلیف دا باندراغ مخ کی صدقہ ہوکا
دا موائے کا اللہ دا کار دے اوکنو صدقہ بکوم نا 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 مخینا صدقہ اوکا صدقہ دا مصیبت دا ختمولو دا پارا بہترین علاج دی مصیبت بدا اللہ ختم کی مخی صدقہ اوکا او بیا دا من خلق دی منختیو کی گوری یو خبر در تکوم یو منخت نظر بدا اللہ پنوم کے بعض خلق دا زیارتونو پنوم منخت کی دا گناہ دا دا اللہ پنوم دویم چی منخت و نظر دیو که دغه خوراک بنا تخوری نبا دی بچی خوری نبا مالدار خوری غریب بے خوری نمون خلق منخت دیو که لاول دیگو منو نروستو پاکی بیا لک ترمیمو کو چه کاروشی که نبیا خوڑکی گی نا یه رسی چه غوخا با پاکی پکاریو که بنی پکا یه را چه خوک بیاو که دا بلشان نو خوک لکه سانی سه گولا مولا چینی منی پاکی واچی نپاکی غوخا لگی و نپاکی چنا لگی او نہ پکی دا آسان غند شیوی ڈیرے مسالے میں پکی نہ لگی بیا ویرا جی جی بچی با میں پکی خوری باو کبا نہ خوری خا ولے نو بعد خل کو چل زکڑی یا دو سے رب پکی جاتی واچو ما ابا میرا بچوشی الک دا تا چ دا منخت دا کم سلور دڑے دیکھ پوخ کو اگا خو جدا دی او تا پکی دا دو سوا دو سے رزان لوا چولی بچولا نو دا دانی دا غیر نتی جدا کولی شی تا تا پتہ لگی چی دا منخت اگا کم دی دا ما دا دو سیر پکی کم دی قسی قطاری حیلے بانیم جوڑی کڑی بیا بیام چا تا لکی گی نا خانو چی پاگی کی دی مولا را ٹنکی کی نا رو را دی منن دی خام خواب اس پخے نو بیا والا شروع والی دا ترور دا منو ترور و ماما و گاوندیان و مالدار والا رو والی پاگوی اخری دا دی نزان ساتے خشم ندی اللہ سر جوڑا جالا دا دا سمکوی مخ کی صدقہ کوی او کچا نظر اوکا بیا بے نپا خپلا خورے نبے استا بچی خورے نبے مالدہ خوری پا غریب بے خورے نو که غریب پیدا کولی شی ٹک تا کنی شی پیدا کولی گنانگار پا پاتے نظر دغا دی اللہ سر سودا نکی ربی انی نظر تو لکا ما فی بطنی محررا دا نوی چی اللہ که دا سی دی اکلا نو دا زویبا میں نظری نا زما پا دی وجود کی چی دا ما کم بچے دی اللہ ستا دا بیت اللہ کور دا خدمت دا پارا وقف و او بیا دا اللہ نا از دعام غواری گورا صدقم کئی دا زوی صدقا وی فتقبل ہو منی اللہ زما دا نظر قبول کی دا منخت میں قبول کی کسی مدت تیر شوا دا اللہ عجیبا نظام دے دا انسان جدا سوچتے دا لک پا دے والا جنے خدا ورکلا دا آغا خدا خیال ہو دا آغی غریبے چی لک پا پیدا چی دا کہ علم خوبا لکانو خلق کئی دا جماعت خدمت خوا لکان کئی جنے پیدا شو رب انی وضعتها انسا وليس ذكرك الانثى فاني سميتها مريم فاني اعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم الله تاخو من جنيه وشوى لا بس كيك زما لك خدا سوچو چه لك بي اخو جنيه شو جنيه ولك خو لك خو جنيه پشان کار نشي کولي دا لك خوڑير مضبوط و قوي كاري مريم نم ولا الله كي خو باك پرزگار نم مريم ولا كي خو او پروردگارا تيران اس قبول کرن لکی لگا پریشان شو او دا اللہ پا دے کے دیر لوے قدرتو دا اللہ پا دے کے دیر لوے حکمتو چی الک کے دا اغا کمالات نشم نکوما نیکم کولشم خو نکوم او دا دی جنے رجے دا کم کمالاتو باسم چی تر قیامت پوری دنیا و تا حیران ہے ما شما و لویولا دے کے دا خاون عمران چی دا بیت المقدس امام و استاد و دے وفات شو چی دا دریو کالو شو دا مریم دا مور راوستا او پا بیت المقدس کے چھ سمر عالمانو پا آغا وقت تولی دا پلار شاگردانو دا مریم او اغیر تول را غنو کلد یو پا کی حضرت زکریہ علیہ السلام دے دیم پا کی ناس دے دیم دا پلار شاگرد دے او نورم دا دنیا شاگردان دی عالمان دی نیکان دی اما شو میرا وستلا ویدا خو ما دا پیو نپریکلا اس داز چاہتا والا کم چھ اغیر تربیتو کی او داد دی بیت المقدس خدمت تا وقف تا زبت جنے دا تر سوچ دا بلوغ تنی رسے دلے اگے پورے با دی جماعت صفائی بکی کدی جماعت سا طالبان عالمان لڑے با ولا پخی بس دا ما وقف را یو خادمی وی چی کم خادمان و عالمان یو ویزه بے تربیت کم زمان دا استاد دور دا زمان بے بل ویزه بے تربیت کم زمان دا استاد دور دا لو اے جگڑا پہ جوڑا شو حضرت زکریہ علیہ السلام وی دا زمان حق دے زبے بوزم زکا کہ دا زکریہ علیہ السلام بی بی او دا دی مریم مور دا خوین دے وی
وی دی ماشوم ترور زما کرا دا. او نبی علیہ السلام رستو فرمائی رستو زمانہ کی چه الخالتو بمنزلت الام چه ترور دا سوی لکه دا مور پزه. نو اغا وقت که خو نبی علیہ السلام زمانہ خلستو را گلی دا خو میروستانی حدیث سرتا ہوئی خو بہر کیف اغا دا دلیل اوی چه ترور ما سر دا مور خور او زب تربیت کو اغیوی نه دا مونگ دا استاز لور دا مونگ بے تربیت کو فیصله پا دیو کرا چه دے تورات بدوی لکا ویده چه لڑ شو او دا خپل قلمون براوالو او دریاب تا بے غردو نو چه دا چا قلم پا بو ٹنگ ادره دا ما شوم باغ سره او چه دا چا قلمون او بیدل او بو سره بز آغی با پک حق نی ویده رخا اگو طول بزرگانو نیکان صالحانو چه لڑ دریاب تا او قلمون طول و عالمانو پا دریاب کیو غردولو دا طول و قلمون او بو یولد او دا زکریا علیہ السلام قلم پا او بو دا پاس ادرید بلکہ علماء لکی یوازی ادریدل نو او بچی دا کم طرف نرا روانی وی لکہ دا کب غندی پا اغا طرف دا قلم روان شو اس قلم غو دا او بو پا طرف ندی او دی لکہ دا کب غندی پا برا روان شو دا او بو پا طرف باندی بس طول غلی شو قرآن حکیم کہ اللہ فرمائی وکفلہا زکریا من دا اغید پرورش ذمہ داری حضرت زکریا علیہ السلام تاور غردو بس دے بے تا پرورش کئی دا دے بی بی دا مور خور دا او ترسو چی دا فخب دا پوشی بیا با دا بیت المقدس او دا بیت المقدس دا علماء دا طالبان و خدمت بکئی زکریا علیہ السلام دا واقش تا اخپل کور دے بوت لکھ او جمعہ سر نزدی او کمرے والا جوڑ اکلا دا ماشومه چه سمر رو رو لویگی پا اغا کمره کی کینی رازی او دا جماعت دا صفحه خدمت کئی دارنگی که دا اغا علماء و دا اغا طالبان و سو ضروریاتی اغیل منده ترلوی اغا سی خدمت خو نشی کونی کم خدمت چهلکان تی او سر دا مونگ پا دی وطن که بعدی ماشومانی جینا کیوی تر سو چه دا بلوغ تا نی رسیدلی یا لگه او پوٹی اغا بلوغ نا لریوی ماشومی نو خدمت کئی سو دام او دا پس منده ترلوی دا با دی خپلا کوڑا گیا که ناستا والا ما شوبا و خدا اللہ ذکر اسکار بے کاؤ منز بے کاؤ با قیدہ ما شوما و خیارا و منز بے کاؤ دا اللہ ذکر اسکار بے کاؤ زکریا علیہ السلام چی با کل کوڑا گیا تا ورننوات علماء وی چی دی با بار تنو دا بار نبیو پی زنزیر واچا کل کل آمیشا نا نو چی ورننوات کل ما دخل علیہ زکریا المحرابا وجدا عندها رزقا جسنگ بور ننوات دے سر با ناشنا ناشنا میوے پرتے اعلا رزق دا جمی میوہ پا اوڑی کے و دا اوڑی میوہ پا جمی کے او زکا دا جمی میوہ یو پا جمی کی ملوشی بندہ بدا گمان کی چاوالا روڑی دا یا دا اوڑی میوہ پا اوڑی کی ملوشی نو خلق بوی چاوالا روڑی دا نچ کما میوہ پا آغا موسم کے نوا لکا اوڑی کے با دا جمی میوہ او پا جمی کی دا اوڑی میوہ دا اعلا قیمتی مزیدار بورتا مخ کے پرتاو نو زکریا علیہ السلام بے تپوزک انا لکی حازا مریمی دا کم زیو دا میوہ دا چار اوڑا لی دا اخکارا خبر ہے چی دا خسوک روڑی دا کلی چی دی وطن کی دا میوش ترین پا دی موسم کی قالت ہوا من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاو بغیر حساب اگا ما شما اگا مریم و سون و خیار دا ویدا دا اللہ دا طرف ندا دا ماللوی اللہ روڑی دا او اللہ چی اغواری نو بی ساب مخلوق لرزق ورکن دا سی دکنن بی ساب ورکن داواتا اللہ خی بی مریم چی گواری زا اغوارم نو زا گواری بی موسم میوا بی دا انسان و دا سبب نتال درکولش مخکن واتا اللہ خی چی اے مریم طالبم بی موسم بچی درکو بی دا خاون نبدل بی موسم بچی درکو اللہ واتا مخکن دا اخپل قدرتون و دا اخپل نخی واتا خی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی پا خضو که سلور خضی ریر کاملی خضی یو مریم دا بی بی مریم علیہ السلام ذکر یو لوی پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدمت اکرد اے پاللی یو بی بی آسیہ دا فرعون خضا فرعون دا خدای دا وکڑی وا غٹ کافر او بی بی آسیہ دا موسیٰ علیہ السلام پر ورش و تربیت کرد یو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ اغید نبی علیہ السلام دا یو عظیم پیغمبر خدمت کرده
او یو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کشر لور بی بی فاطمه چې هغه د پیغمبر علیه السلام ډیره خوخه وه، او نبی علیه السلام ورسره بې پناه محبت و. او نبی علیه السلام فرمایي چې فاطمه تو سیدت نساء و نساء اهل الجنه، دا به د جنت د ښځو سرداره بی. نا عائشه صدیقه متعلقا فرمایي چې دینم ډیر خیر امت ته رسیدلې دی. دا هغې مثال نبی علیه السلام د ماته ډوډۍ په شانتې ورکوي، لکه ماته ډوډۍ هغې کې خوند هم ډېر وي، وجود له فایده هم ورکوي، پسته شي خوندوره مې د قرنګې. عائشه صدیقه هم سری د ماته ډوډۍ په شانتې امت ته ډېر لوی خیر او ډېره فایده رسولې ده. نو دا له کشره د رکوټې ده او بې موسمه مېوې وله رب العالمین ورکوي. ان الله يرزق من يشاء بغير حساب، الله چې چاله مغواړي بې حسابه روزي ورکوي. حضرت زکریا علیه السلام چې دې ته وکتل چې واقعي پروردګاره، ته خو مریم له د اوړي میوه په جمی کې او د جمی په اوړي کې او بې حسابه رزق ورکوي، نو الله ما دا هم بچی راکولی شي د ده اولاد نو. او دغې وخت کې دې د څلور نیمو شلو کالو، او یا بعض علما وایي د یو سل او دیرشو کالو زکریا علیه السلام بوډه، خزه هم شنډه وه او دی هم شنډو. د اولاد د کېدواړو څه امکان نو، خو سوچ یې راغې چې پروردګار ته خو کولی شې که نه، دلته داسې میوه نشته او ته پیدا کولی شې، نو ما له هم میوه راکولی شې که نه. هنالک دعا زکریا ربه، هلته رب العالمین ته آواز وکړه. اذ نادا ربه نداء خفیا، ډېر په آرام او په عاجزۍ الله ته سوال وکړه، رب هبلی من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. يا الله ما لبحك ولا عدراك قولة جسوالم كي دا آم زوي بنا كي جا خدا زوي راكي دا مرقو شل قسم اي كم زوي غوالي سبابة تور كي ولان بعد زوي دا پلار دا پارم سر در دي ذرية طيبة الله دا سي بچي كي پاك دا منوي پاك دا گنانا پاك مزيدار او خشتا زوي را لپر وردگار راكي إنك سميع الدعاء الله ته دعا قبل اورون اوریدون کې زما دعا اور قبلون کې می. او په دغه بل صورت کې الله فرمایي اذ نادى ربه نداء خفيا، رب اني وهن العظم مني واشتعل الراس شيبا ولم اكن بدعائك رب شقيا. يا الله زه ام بوډم سر می سپین دی، خو پروردګارا زما دعا تا چته اوسه پورې نه رد کړې، ځکه چې را چا دعا قبوله نه شي خو سپیری پروردګاره ګوره زه هغه سپیره والي ته نه یم رسېدی، زما دعا هر وخت قبوله کړې. نو الله په ډېره زارۍ دنه سوال کوم چې زما دعا قبوله کړې. ولم اکن بدعائک رب شقیا و انی خفت الموالی من ورائی و کانت امرأتی عاقرا فهب لی من لدنک ولیا. الله زما که زه مړ شوم زما په دې مال خو به زما دا وارثان لوی جګړې کوي، دا به څه کېږي. نو یا الله مال یو مددگار چې ما سره په دې دین کې او تطورات پر دې کار کې امداد وکړي، الله داسې یو بچی راله راکړي. او بیا وروسته وایي واجعله رب رضیا، داسې بچی راکړي چې پروردګار ته دې خوشحاله. بس دا ډېره مزیدار دعا ده چې څنګه یې دعا وکړه جبریل علیه السلام ولا راغی، وایي پروردګار دې دعا قبول کړه، الله به زوی درکړي. یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیی لم نجعل له من قبل سميا. اے زکریا الله ستا دعا فورا قبول کړه پټک، او څنګه دعا زوی بم درکی نومم ولا الله مخکې نه اخې دی یحیی به نومی عرش کې الله ولا لته نوم منتخب کله خو چې بچی پیدا شي په عمر ولا نوم اخې دی، نه الله ولا مخکې نوم اخو دی، او داسې نوم ولا اخو دی یحیی لم نجعل له من قبل سميا. د دې نه مخکې د آدم علیه السلام په اولاد کې دا نوم د بل چا نشته، ناشنا مزیدار خشته نوم. خو چې جبریل علیه السلام ورته زیری ورکړ چې الله زیری درکوي، خو زیری چې بنده ورکوي خو د خوشحالۍ زیری ورکوي، نو دې فورا د ده بیا سوچ راغی الله ما بچی به څنګه، زه خو بوډۍ یم او زما ښځه شنډه ده، نو زموږ بچی به څنګه. جبریل علیه السلام ته وایي چې الله خو ماله زیر راولېږه، خو زه خو د اولاد در وړو قابل نه، ځکه دې دا یو سل دیر شو کال او ښځه یې د څلور نیمو شلو کال. نو پروردګاره زمونږ بچی به څنګه کېږي، مونږ خو دواړه بوډاګان یو.
جبریل علیہ السلام و تدا اللہ نا حکم روڑی چی اللہ فیصلہ کرے او رب العالمین چی صف فیصلہ کی بس اگا کی دو والی ام دقا سے بکی گی نو شوق پیدا شو چی دا زویب میں کلی بچو تر انسان شوقی کن دا زویب میں کلی رب جعل لی آیا خدا یو نخ خورا لی چی تو گورا چی دا پوشم چی دا ما بچی پیدا کی گی یو نخ خوی وی آیتو کا اللہ تکلم الناس ثلاثت ایام الا رمزا نخ بیدی چستا جبا بتتشی خلق سر بغیر دا اشارین دریر وزی خبری نشگول خوچی کلرم جبا تتشوا او خلق سر دی پخلی خبری نشو شورو کولی بس داری نخل چی بچی دی انشاءاللہ پیدا که دو والا وسکو ربک کثیرا و سبحو بالعشی و لبکار او دادا اللہ لوی نعمت تین دا اللہ تسبیح وائی سبحان اللہ وائی او سارا ما خام پل ربی ادو واقعی مقه سے اوش چکل ہے دا بچی اگا امید خدا پاک برابر کن جب ایتا تشو او چی سمر شاگردانو تا بیت المقدس کے ناغی تا بیت سر پوسر پیشارو خبر کول دری روز پوری دا کارو با دی پویشو چی پروردگار خو اگا چی سا فیصلہ کولنو اگا فیصلہ اگا اخکارک للو انشاءاللہ اللہ را لزوی را کے زوی پیدا شو اللہ والا دا مخیر نومی خودو یحییٰ زویم لگیا دی دا اللہ عبادت کی او حضرت زکریہ علیہ السلام دا رب العالمین عبادت کی نو خلق کی دا بچی غواری کنا نو عموما پلار دا بچی دی لوبو تا خوش آلی راشی دا بچی دان تا پسینہ کی نئی لوبی و سرکے یا دان سر جمعات تا بوزی یا اسی جتا سیل لے بوزی دی تا خوش آلی پلار کل دا بچی چی کنزل کی دی کنزلو دیم دا پلار خوش آلے و زکریہ علیہ السلام چی بدا یحییٰ علیہ السلام چتم بار استنو دبو توی بابا چی لگلوی شو دا گوتن بینی و چرت دو اچی بچی دا سی اوبو غالی تا یا زنگل تا یا دی بازار طرف تا اوزو بابا زخو اللہ دیلنیم پیدا کرو چی دی لوگو تماشی کو بچی سل اللہ پیدا کرے زا اللہ خپل عبادت لے پیدا کرے دے لا ما شمو اللہ تبی جلل او علماء لکلی مفسرینو کہ دم رب رب العالمین تا جلل کہ دا اوخ کو نخی پدی ننگو جوڑی شوی نبی پلار سر گف شپ لگو کہ ما شمان برا دل دا یحیی را دے جلو بکو وی من خو اللہ لو بلنوی پیدا کرنے من خو اللہ لوی مقصد لپیدا کرنے وی جد اخپل رب عبادتو او دا دے دا مانی ما شمان پلار والا پا اخپل آغا صوبار پلاس کی ورکی او ټول روز ما جګر سوباړی دی درز دی دروز دی ډنډه کله یو کول او ډنډه کله بل کول وی پاکستان ترقی و نکړه مې دا ملک به خطر ترقی وکړي چې کم ملک خځه فوټبالونو او کرکټونو کې دا خدا ملک به ترقی وکړي جنکه فوټبال کې جنکه سه بالکان ورته ناشتي ګیر چا پیر د سټیډیم نه لکان ورته ناشتي